دا حق لر ګور پر نګد ای اتل سلفی د ګلاب ګل سلفی تن قربان شم دا حق لر ګور پر نګد ای السلام علیکم ورحمۃ اللہ و ما ته صفاتونه د بل چا د مشر مکوا ما ته صفاتونه د بل چا د مشر مکوا مشر خو زما د چ دنیا ورته حیران ده ستا څلور مذهب امامان هم بلا رزي زما امام نبی د نبی لاره روخانه ده تیر شه وروره تیر شه د بې ځایه مسایلو نه قرآن حدیث را دین که وروره دا لاره اسانه ده خبره به دلیل کوه خبره به دې منما خبره په دلیل کوه خبره به دې منما دا زما منهج د بې دلیل خبره ورانه ده سلفیانو پاسی خپل تاریخ ژوندی کړئ په کور کې نه کېږي والله ډېر محنتونه غواړي په هر میدان او هر ډګر کې خپل سړي په کار دي تاریخ ژوندی ساتل اسان نه دي سرونه غواړي داسې اقدام داسې همت داسې وحدت په کار دی چې پکې وشو داسې نور یو څو سرونه غواړي مړه بس پاسی د ادیانو سره سیالي په کار ده مړه بس پاسی د ادیانو سره سیالي په کار ده جهالت ختم کړئ بچی مو تعلیمونه غواړي هر هغه ځوان دی نوجوان دی چې د بل په کار شي ای طالب ځوانه دا اسلام ډېر خدمتونه غواړي ټول عالمان او مشران نه روان دي ناول د دوی محنت چې ضایع نه شي محنتونه غواړي حسین صابي وایي هر مشر ته درخواست کومه بچی دې پوهه کړه دا ستا نصیحتونه غواړي والسلام علیکم ورحمت الله